أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم وغير المغضوب عليهم ولا الضالين. دا زمونږه د دوره تفسیر دویمه ورځ ده د درس. پرون مونږه د تفسیر د شروع کولو نه مخکې د دې تفسیر متعلق اهم خبرې کړې وې چې وحی څه ته وایي، بیا د نبی علیہ السلام په زمانه کې په پیغمبر علیہ السلام باندې د وحی د نازلېدو طریقې کار، او بیا چې به کومه وحی نازله شوه د هغې د محفوظولو د هغې د لیکلو طریقې کار، بیا د خلفای راشدین په دور کې د قرآن د حفاظت د هغې پس منظر او د دوو ګتو ترمنځ دا دومره عظیم قرآن را جمع کول دا ټول طریقې کار پرون مونږ بیان کړو. بیا د تفسیر سره متعلق یو څو دوه درې خبرې نور هم اهم وي. یو دا چې مکی او مدني آیت د هغې سره سره د نزول تاریخ او دغه شان د نسخ او سبعت احروف یعنی چې په وو قرائتو کې الله دا قرآن نازل کړی د هغې مختصر خلاصه مونږ ذکر کړې وه. مونږ چې کله د درس آغاز کوو په هغه ورځ باندې مونږ دا ویلي چې یاره تفسیر دا د فسر نه دی او د دې نه دا مسافر هم دی. په تفسیر کې چې څنګه فا سین را دی دغه شان په مسافر کې دغه ماده ده، اگر چې د بعضو الفاظو لږ مخکېوالی تقدیم تاخیر پکې دی. نو دا فسر کولا وهلو ته وایي او تفسیر تم تفسیر دی وجې نه وایي چې دا په دې کې د قرآن مجید معنی او تفسیر هغه پکې کولاویږي. د تفسیر سره متعلق دا خبره مونږ کړې وه چې د تفسیر شپږ ماخذ دي. کلم چې مونږ د قرآن مجید د آیات تفسیر بیانو نو کله به د قرآن تفسیر په قرآن سره کو، کله به په احادیث مبارکو سره کو، کله کله به د قرآن تفسیر کې مونږ د صحابو اقوال رالو او کله کله به د تابعینو اقوال رالو او لغت عرب معنی ته به هم ګورو او دا عرب بیا پوهیږي چې د هر معنی د هر لفظ په خپل خپل ځای کې خپله معنی. لکه اوس مثلا ضرب په عربی کې والو ته وایي، ضرب وهلو ته وایي، لیکن په قرآن کې په بعضې ځایونو کې وضرب لهم مثلا اصحاب القریه نو دیو ته د کلي مثال ووهه، وهلې ورته نه دي ویلي، وضرب دغلته په معنی د بیانولو دی، بیان کوت. او کله کله په خپل وهلو په معنی بره اضرب بعصاک الحجر، په دې لاټۍ باندې دا کاڼی ووهه. نو اضرب کله د وهلو په معنی دی، کله د بیانولو په معنی دی، او کله کله د سفر په معنی باندې وي چې یاره سفر وکړه. اوس د دې مختلفو الفاظو لکه یو لفظ دی مختلفې معنی دي، کم وخت کې به کومه معنی مرادي کم به نه مراد. نو دې ته لغت عرب چې کم سړی ماهر هغې ته د دې پته وي چې د دې ضربه یضربو په صله کې لام راشي څه معنی به وي، فی راشي څه معنی به وي، او بغیر د صلې نه راشي نو څه معنی به وي. او یو د تفسیر دپاره عقل سلیم یعنی انسان کې یو ملکه و استعداد هم پکاري، یو استعداد یو ملکه هم پکاري. نو دې وجې نه کلم چې تاسو ګورئ د قرآن مجید تفسیر څوک بیانوي نو هغه به خامخه د یو قرآن د آیت د تفسیر دپاره قرآن آیت ذکر کوي. لکه ما تاسو ته هغه ټایم کې دا ویلي چې صراط الذین انعمت علیهم دا هغه چا لار مونږ ته وښایه چې تا په انعام کړی.
نو اوس الله په چا انعام کړی؟ نو د قرآن بل آیت هغه خلک بیان کړي، اولئک الذین انعم الله علیهم من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین. بل ځای کې قرآن کې الله وایي فتلقى آدم من ربه کلمات. آدم علیه السلام چې کله دنیا ته تشریف راوړو نو بیا یې جړل چې زه د الله مخې ته توبه په کومو الفاظو سره وباسم. نو دا الله ورته پخپله هغه کلمات القا کړه، الله ورته هغه کلمات وښودو، آدم علیه السلام هغه کلمات زده کړه. نو دا آدم علیه السلام کم کلمات د الله نه زده کړه او په هغې الفاظو سره توبه ویسته. نو د هغې پخپله په قرآن کې په بل ځای کې راغلي ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. نو د قرآن د الفاظو فتلقى آدم من ربه کلمات، نو دغه کلماتو تشریح قرآن پخپله کړی ده په سوره اعراف کې. نو دې ته وایي تفسیر القرآن بالقرآن. دا شان احادیث مبارکم دي، احادیث هم د قرآن تفسیر دی. ولې؟ قرآن کې الله وایي ربنا وبعث فیهم اذ بعث فیهم رسولا من انفسهم یتلو علیهم آیاته ویزکیهم ویعلمهم الکتاب. داسې پیغمبر راولېږه چې هغه یوازې د قرآن د الفاظو تلاوت نه کوي بلکې د هغه الفاظو تعلیم هم ورکوي، د هغې تشریم کوي. نو معلومه دا شو چې پیغمبر علیه السلام صرف د الفاظو د بیانولو دپاره نه و راغلی بلکې د دغه قرآن د دې الفاظو د معنی بیانولو دپاره هم راغلی و، او د قرآن معنی بیانولو ته تفسیر ویلی کېږي. نو دې وجې نه د قرآن د تفسیر دپاره دویم نمبر احادیث دي، دریم نمبر د صحابه و اقوال دي، تابعینو دي، لغت عرب هم درته ما ووایو. عقل سلیم څه ته وایي؟ لکه یو انسان کې یو خداداد صلاحیت پکاري. لکه ما تاسو ته د هغې دا مثال ووایو، کله کله په انسان کې یو صلاحیت وي خو چې ته ورته ووایې یاره دا صلاحیت مونږ ته بیان کړه دا په تا کې څنګه راغی او یا د دې صلاحیت طریقه مونږ ته وښایه نو هغې تا ته نشي ښولی. لکه اوس مثلا ما تاسو ته وی بعضې سړی په ګوتو کې جعلي نوټ پیژني، اوس ته درته ووایه یاره ته دا جعلي نوټ څنګه پیژنې؟ ګورې مونږ ته نوټ ترې راوباسې د منځ. اوس ده کې دا صلاحیت شته او دی دا خپل صلاحیت محسوسوي، معلوم دی ورته، خو تا ته بیانولی نشي. دې ته یو خدادات صلاحیت وایي، دې ته عقلي سلیم وایي، فطرت سلیمه ورته وایي، او دې ته ملکه وایي. نو مفسر او د تفسیر والا دپاره داسې یو ملکه هم پکار ده چې په هر وخت په هر آن په هره ګړۍ کې د هغه په ذهن کې څه نه څه د قرآن د آیت تشریح او تفسیر پکې تاویږي او دی د قرآن د تشریحاتو په باره کې فکرمند دي. د صحابو د اقوال ولې ضروری دي؟ ځکه چې ډېر صحابه وو لیکن په تفسیر سره پکې بعضې صحابه مشهور. لکه یو مشهور تابعی دی عبدالرحمن السلمی رحمه الله، هغه به فرمایل چې د دې قرآن دا مطلب او یا دا حدیث مونږ ته هغه چا بیان کړی حدثنا الذین یقرؤون القرآن. د دې حدیث او دا حدیث مونږ ته هغه صحابه بیان کړی چا چې به قرآن لوستو، مطلب قرآن به په تفسیر سره وایو. نو بیا به د هغې مثال ورکاو که عثمان ابن عفان و عبدالله ابن مسعود و غیرهم. نو دغه عبدالله ابن مسعود او عثمان ابن عفان وایي هغوی دا حدیث مونږ ته بیان کړی دی او وایي دا کومې هستیانې وې؟ دا هغه هستیانې وې چې انهم کانوا اذا تعلموا من النبي صلی الله علیه وسلم 10 آیات. دا د صحابو تعارف کړی وایي چې دیو به د نبی علیه السلام نه 10 آیاتونه مې زده کړه نو لم یتجاوزها حتی یعلموا ما فیها من العلم والعمل. وایي دې صحابو چې به 10 آیاتونه هم د نبی علیه السلام نه زده کړه نو د دې 10 آیاتونو نه به هغې پورې مخکې نه تله څو پورې چې به په دې 10 آیاتونو کې د علم او د عمل خبرې نه وې معلومې کړي. او حضرت انس رضی الله عنه فرمایي چې په صحابو کې د قرآن د تفسیر ډېر غټ رواج او د هغې اندازه تاسو را دې نه ولګوئ چې کم سړي به کان الرجل اذا قرأ البقره وآل عمران جد فی اعیننا. وایي چې کم سړي به سوره بقره او سوره آل عمران زده کو وایي دا به زمونږ په سترګو کې ډېر لوی عظمت والا لکه څنګه چې زمونږ خلک عالمي یا حافظ یا قاری نو په درون نظر ورته ګوري. داسې په صحابو کې دننه به چې کم سړي سوره بقره او سوره آل عمران زده کو نو وایي د صحابو پخپله وایي موږ به هغه ته ډېر په اوچت نظر باندې کتل. وجه د هغې دا ده چې سوره بقره د ابتدا او سوره آل عمران او سوره نساء
دا داسې سورتونه دي. بیا پسې سوره مائده په دې کې که ستاسو خیر پرې تفسیر کې پکې وخت هم زمونږ ډېر لګي. د هغې وجه دا ده چې په دې کې ډېر زیات علم او ډېر زیات د اسلام او دغه شان د مسلمانانو د ژوند سره لګېدونکي احکامات هغه پکې پرتې دي، هغه مسائل په دې کې دي. دا شان عبدالله ابن عمر رضی الله عنه وایي په 8 کاله کې سوره بقره ویلې وه، او موږ اکثر پرې تفسیر کې د سوره بقره په 8 ورځو کې وایو. نو چېرته 8 کاله او چېرته 8 ورځې، نو هغه موږ په 8 ورځو کې دومره په تفصیل سره وایو، نو چې خدای خبر هغه به په سوره بقره کې په 8 کاله کې څومره علم بیانو. نو معلومه ده چې په دې سوره بقره کې دومره غټ علم پروت دی چې په موطا امام مالک کې دا روایت دی چې اقام ابن عمر على حفظ البقره 8 سنین، یعنی عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ 8 کاله د سوره بقره علم تناست. نو دا سوره بقره صرف په 8 کاله کې ویلې وه. او عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ فرمایي وی په هغه ذات مې قسم چې د هغه نه علاوه بل معبود نشته، والذي لا اله غیره ما نزلت آیة من کتاب الله الا وانا اعلم فی من نزلت و این نزلت. عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه فرمایي وی د الله په ذات مې قسمی وی ما ته د قرآن تفسیر دومره علم دی، وی چې کوم آیت ما ته وایي ما ته پته ده چې دا چا په باره کې نازل شوی او په کوم ځای کې نازل شوی دی، ما ته د دې پوره تفسیر دا معلوم دی. نو دا خبرې ما صرف او صرف په دې بنیاد باندې وکړې چې مونږ هغه د قرآن تلاوت له ډېر کم وخت ورکو. نو تلاوت خو یو طرف ته که دا قرآن زمونږ نه تفسیر او مطلب هم غواړي. دومره مشهور صحابه دي، دومره چې دنیا کې ورته د جنت زیرې میلاو دي، لیکن بیا هم قرآن ته ناست دي او قرآن یې زده کوي. نو زه تاسو ته په صحابو کې د هغه صحابو تذکره اوس کوم، نمونه یې درته اخلم کم چې د قرآن د تفسیر په حوالې سره مشهور. د قرآن د تفسیر په حوالې سره او مفسرین چې د قرآن د معنی او د مطلبونو تپوس به خلکو د هغه نه ډېر کوو، نو په هغې کې د ټولو نه په اول نمبر باندې مشهور هغه عبدالله ابن عباس رضی الله عنه دی. دا د نبی علیه السلام د تره زوی دی. پیغمبر علیه السلام دته دعا کړې وه، وایي اللهم فقهه فی الدین وعلمه التاویل. الله زما د تره زوی له عبدالله ابن عباس له الله تعالی د دین پویه ولا ورک او د تفسیر علم ولا ورک. نو چاته چې پیغمبر علیه السلام د تفسیر دعا وکړي نو هغه ته الله تعالی څومره لوی تفسیر ورکړي. دیو جنا د تفسیر په باب کې عبدالله ابن عباس رضی الله عنه ته حبر الامه ویل کیږي. د دې امت د علم سمندر د عبدالله ابن عباس رضی الله عنه د تفسیر په باب کې نبی علیہ السلام او یو روایت کې دام دی چې نبی علیہ السلام عبدالله ابن عباس رضی الله عنه ته دا دعا کړې وه، اللهم بارک فیه وانشر منه. الله د په علم کې برکت واچي او دا علم د نه خور کی. اوس چې ته کلم تفسیر کولا وهې نو د تفسیر کې به مفسر لیکلی قال ابن عباس. د دې آیت په تفسیر کې عبدالله ابن عباس داسې وایي، د آیت په تفسیر کې عبدالله ابن عباس رضی الله عنه دا پلانکی خبره کوي. دا ولې دا ورته نبی علیه السلام دعا کړې وه. او عبدالله ابن عباس رضی الله عنه خپله خبره په خپله هم کوي، وایي زه ومه د نبی علیه السلام د تره زوی، ما ته به خلکو ډېر د عزت په نظر کتل، لیکن چې کله به ما ته پته ولګېده چې د قرآن د دې پلانکي آیت تفسیر یا د دې په باره کې معلومات دا د پلانکي صحابي سره موجود دي، وایي زه به پسې لاړم، ما ورپسې په میلیونو سفر وکړم. وایي داسې هم راغلی ده چې کله کله زه په سره غرمه کې د هغه کور ته ورسېدم، هغه رقم صحابي څه چې د یو آیت په باره کې مطلب موجود و، وایي زه به لاړم د هغه کور ته او د غرمې ټایم به هغه به په کور کې دننه آرام کوو، وایي ما به د هغه په آرام کې خلل نه اچاو. وایي د عربو په دې سره غرمه کې به زه د هغه د کور د ور مخې ته به څادر به مې سر ته کېښود او سم لاستم به وته. وایي هوا به چلېده او دا دوړې او شګې دا به زما په مخ باندې لګېدې. وایي چې هغه به کله راپاڅېد او دروازه کې به زه ولیدم، وایي ما ته وایي چې یا ابن عم رسول الله، ای د پیغمبر علیه السلام د تره زویه، تا موږ راپاڅولو ولې نه؟ ته دومره عظیم شخصیت راغلی او زموږ په دروازه کې پروت دی. هغې وایي زه وایي ما به ورته وایي چې زه د علم د زده کړې دپاره راغلی یم، او کم سړی چې علم زده کوي نو هغه به استاد ته په خاورو کې هم کینی، په دوړو کې به موته کینی، انتظار به موته کوي، ځان به موته ستړی کوي. نو د قرآن د تفسیر دپاره عبدالله ابن عباس رضی الله عنه فرمایي وایي زه دومره ګرځېدلم. دیو جن عبدالله ابن عباس رضی الله عنه ته پیغمبر علیه السلام بعضو روایتو کې راځي، وایي نبی علیه السلام به فرمایل نعم ترجمان القرآن، د قرآن بهترین ترجمان زما د تره زوی عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه دی.
او صحابه به متترجمان القرآن او حبر به ورته وایو. اوس د عبدالله ابن عباس رضی الله عنه قبر مبارک چې دی نو دا په طایف کې دی. اول ته په طایف کې د قبر هم دی او د په نوم باندې پخوا کې ورسره جومات هم جوړ دی، مسجد عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه. نو بهرحال چاته چې الله تعالی توفیق نصیب کی نو د عبدالله ابن چې کلم سړی طایف ته لاړ شي نو د عبدالله ابن عباس رضی الله عنه په هغه مزار په خوا کې چې کوم مسجد دی وایي په هغې کې زموږ علما وایي چې 2 رکعته نفل دا څه حدیث کې نه دي راغلي چې خامخا یې وکړئ، واسم دار چا لپاره دعا پکاري، موږ د خپلو مړو دپاره کوو. نو د عبدالله ابن عباس رضی الله عنه دپاره هم په هغه مسجد کې 2 رکعته نفل سړی دعا وکړي او بیا داسې دعا وغواړي چې الله تعالی د ده د برکته د ده د علم د برکت او د ده د عمل له برکت الله تعالی مونږ ته او زمونږ اولاد ته هم دقه شان د قرآن تفسیر او علم الله تعالی مونږ ته نصیب کړي. نو بهرحال عبدالله ابن عباس رضی الله عنه دا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د تره زوی سره سره په صحابو کې عظیم مفسر و. دویم غټ مفسر په صحابو کې حضرت علی رضی الله عنه دا یو صحابي دی او د حضرت علی رضی الله عنه شاګرد دی، ابو الطفیل رحمه الله نومې دی. هغه وایي ما حضرت علی رضی الله عنه خطبه واورېده، څنګه چې د جمعې موږ دا خطبه وایو. وایي په دې خطبه کې حضرت علی رضی الله عنه فرمایل چې نن تاسو زمانه د قرآن په باره کې څه سوال کول غواړئ نو وکئ، چې د قرآن د کم آیت په باره کې زمانه تپوس کول غواړئ نو زمانه تپوس وکئ. ولې چې ما ته د هر آیت په باره کې پته ده چې یاره ما ته چې دا د ورځې نازل دی او که دا د شپې نازل دی، دا په میدان کې نازل شوی دی او که نه دا د غر په سر کې نازل شوی. نو لہذا زنن په تاسو کې موجود یم نو چې تاسو د قرآن په باره کې زمانه څومره سوالات کولی شئ نو وکړئ. نو دا حضرت علی رضی الله عنه ځان امت ته پیش کوو چې سره نه تپوسونه کوئ نو وکئ رانه. نو معلومه دا شو چې دویم غټ مفسر په صحابو کې دا حضرت علی رضی الله تعالی عنه. دریم نمبر غټ مفسر په صحابو کې دا عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه. عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه د حلیه چې کله په حدیثو په کتابونو کې راغلی د سیرت لیکلی ده نو هغه دا ده وایي دا د بدن نه انتهایی کمزور و، وایي د ده بیخي نری نری وړې وړې پنډۍ وي او د قد نه چیتو. وایي یو ورځ دی په ونې ته بره ختلی و او په سفر کې و نبی علیه السلام، نو وایي دی ونې ته بره ختلی و چې کوم صحابه ورته لاندې ولاړو نو هغو پسې مزاح کا او خندلې. وایي نبی علیه السلام ورته وفرمایل چې تاسو ده پسې ولې خاندئ؟ وایي د الله رسوله وایي د ده دا پنډۍ او د ده دا وجود ډېر زیات سپک دی، بیخي ورکوټی دی. وایي نبی علیه السلام وفرمایل چې تاسو ده ته ګورئ چې دا ډېر سپک دی لیکن د الله د میزان په تله کې دا بس تاسو د ټولو نه دروني. دومره شان الله تعالی عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه له ورکړو. او دا د مکې د یو داسې قبیلې نوجوانو چې هغه قبیله به چا په څه کې حسابول هم نه، خلکو به ورته ډېر په سپکه باندې کتل، لیکن چې ده ایمان راوړو نو نبی علیه السلام وایي ځان ته دومره نږدې کړی چې یو صحابي فرمایي وایي چې زه رالم او نوی نوی مسلمان شوم، وایي ډېر وخته پورې به ما ته دا پته هم نه لګېده چې د عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه لا د نبی علیه السلام د خاندان سړی نه دی. وایي دا او د ده مور به د نبی علیه السلام په کور کې دننه خدمت کو او ده به بهر خدمت کو، دا خادمانو مور او زوی دواړه. نو ما وی چې د ده او د ده مور دی کور ته ډېره وځي نه وځي، وایي راته ښکاري دا د نبی علیه السلام د خاندان خلک دی. وایي وروستو راته پته ولګېده چې دا د نبی علیه الصلاة والسلام د خاندان خو نه و، خو بهرحال د نبی علیه الصلاة والسلام خادم و. تاسو څوک تپوس تاسو نه وکړي چې صاحب النعلین پیزار والا کم صحابي دی نو صاحب النعلین دا لقب د عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه دی. هر وخت به د نبی علیه السلام پیزار ځان سره نیولی و چې نبی علیه السلام به داسې تو پیزار به ورسره سې وړو چې دی خوا به راتو دی خوا به ورسره وړو، زر به وله پیزار مخې ته کېښودو. نو صاحب النعلین د عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه دی. او دته دا اعزاز حاصل دی چې یو ځل ورته نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل وایي ما ته لږ قرآن واوروه، زه غواړم چې له چا نه لږ قرآن واورم. وایي عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه ته وفرمایل چې د الله رسوله په تا نازل دی زه څنګه تا ته واورم؟ هغې وایي چې نه، چې څنګه ویلو کې ثواب دی داسې په اورېدو کې هم ثواب دی. لکه دا مونږ قرآن وایو تاسو ټولو ته غوږ ایښی نو دا خو د اجر او د دغه خبره ده ډېره. نو بهرحال وایي چې ما ورته تلاوت شروع کړو نو وایي د سورې نساء تلاوت مې شروع کړو. وایي چې زه کله دې آیت ته راورسېدم فکیف اذا جئنا من كل امة بشهید وجئنا بک علی هؤلاء شهیدا. وایي چې دې ځای ته راورسېدم وایي چې ما وکتل وایي زما د تلاوت په اورېدو باندې پیغمبر علیه السلام د سترګو نه اوښکې روانې وې جړلې. وایي ما ته وایي چې حسبک بس
دې ځای پورې پوره دی. نو مطلب دا چې عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه دا یو ډیر لوی په صحابو کې یو ډیر لوی استاد او ډیر لوی معلم او ډیر لوی مفسر تیر شوی او کوفه و عراق کې به حیثیت د معلم حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ډیر علیګلو عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه و حضرت علی رضی الله عنه چې کله کوفه ته راغی وی قتل و یاره په کوفه کې زه په یو خبره ماته ډیره خوشحالي میلاو شو چې دلته د عبد الله ابن مسعود اصحاب یعنی د عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه شاګردان چې ما ولیده وای داغه په شاګردانو لیدو باندې ماته ډیره زیاته خوشحالي میلاو شو. بهرحال وای د به یو صورت وایو و یو صورت به وایو او مشهور تابعی دی هغه د په باره کې فرمایي وای د به کله یو صورت وایو او په هغه صورت باندې و روغ ورځ مونږ ته تفسیر بیانو. دومره لوی علم الله تعالی عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ له ورکړو. او حضرت مسروق رحمه الله دا مشهور تابعی دی دا فرمایي وای ما د ټولو ډیرو صحابو نه علم زده کو خو زه خپله تفسیره تاسو ته کوم چې د تفسیر علم الله تعالی په یو څو صحابو کې را جمع کړو. وای د ټولو صحابو علم دا شپږو صحابو ته راټول دی چې دیو سره د قرآن ډیر غټ علم او فن موجود. هغه شپږو صحابو کې یو حضرت عمر رضی الله عنه چې دته د قرآن د تفسیر ډیر لوی علم حصہ حاصله و، یو حضرت علی رضی الله عنه، یو حضرت عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه، یو زید ابن ثابت رضی الله عنه، یو ابو درداء رضی الله تعالی عنه، یو ابی ابن کعب رضی الله عنه. نو امام مسروق رحمه الله فرمایي چې د شپږو صحابو ته الله تعالی ډیر زیات علم ورکړ او د ټولو صحابو د علم خلاصه په شپږو کسانو کې موجود و. خو بیا په د شپږو د علم الله تعالی بیا د دوو ته راټول کړو. په د شپږو کې بیا په د دوو کې د داسې ولګه د ټولو علم چې دل ورکړی، یو حضرت علی رضی الله عنه، یو عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه. دیول چې الله کوم علم ورکړو او کم د قرآن او د احادیثو تشریح الله دیول ورکړی و داسې بل چاته نه و میلاو. نو بهرحال دویم مفسر دا په صحابو کې د عبد الله ابن عباس رضی الله عنه نه پس د عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه دی. دریم نمبر باندې دا ابی ابن کعب رضی الله تعالی عنه دی. او دا خبره یاد وساتئ چې څنګه پرون مونږ دا ویلیو چې دا قرآن په کتابتي انداز کې په اول چا لیکلی او بیا په څه طریقه، دغه شان د قرآن اولنی تفسیر چې په کتابي شکل کې لیکلی شوی په صحابو کې، نو هغه د ابی ابن کعب رضی الله عنه تفسیر د به تفسیر بیانو خلکو به لیکه. نو په کتابي شکل کې اولنی تفسیر چې لیکلی شوی دی نو دا د ابی ابن کعب رضی الله تعالی عنه تفسیر دی. نو دا په دریم نمبر باندې دا یو قسم مفسر دی چې مشهور مفسرو. بل سلورم نمبر باندې زید ابن ثابت رضی الله تعالی عنہ دی، او په پنځم نمبر باندې معاذ ابن جبل رضی الله تعالی عنہ، او په شپږم نمبر باندې عبد الله ابن عمرو ابن العاص رضی الله عنہ، دا ډیر مشهور مفسرو. او اوم نمبر باندې عبد الله ابن عمر رضی الله عنہ، او اتم نمبر باندې حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها. دا د حیرانتیا خبره ده چې و زنانه لیکن و د قرآن عظیم مفسره حضرت عائشه بیبی رضی الله تعالی عنها. او نهم نمبر حضرت جابر رضی الله تعالی عنہ، او دغه شان لسم نمبر ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنہ، یو لسم نمبر حضرت انس رضی الله تعالی عنہ، او دولسم نمبر حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنہ چې دا غوینم ډیر زیات تفسیری روایت دابتی منقول لی. دغه شان په تابعینو کې چې کوم مشهور مفسرینو او تفسیر به بیانو نو پاګ یو امام مجاهد دی. عجیبه خبره داره چې د زیات تفسیر شاګردی د عبد الله ابن عباس رضی الله عنه. تاسو چې کلم تفسیر ګورئ نو تاسو به امام مجاهد فرمایي چې عبد الله ابن عباس یو ځل دا چل وکړو، امام مجاهد فرمایي چې عبد الله ابن عمر دا چل وکړو. دا مجاهد په نوم چې دا کم تابعی تیر شوی د ډیر کمالات کړي، د خپل ټول ژوند د صحابو ته وقف کړو او د صحابو نه به تفسیر زده کو د امت ته را منتقل کړي. نو په تابعینو کې مشهور مفسر چې ونه هغه امام مجاهد. دویم نمبر سعید ابن جبیر. سعید ابن جبیر دا مشهور مفسر دی، تابعی دی، او د کوم صحابو شاګردي کړي. د عبد الله ابن عباس کړي، د عبد الله ابن عمر، د عبد الله ابن زبیر، انس رضی الله عنه، عبد الله ابن مغفل، او دغه شان ابو مسعود البدری رضی الله تعالی عنهم د دې صحابو شاګردي د کړي و. لیکن عجیبه خبره ده تاسو د حجاج بن یوسف ظلمونه باوریدلی. دا عظیم انسان سعید ابن جبیر
دا د حجاج بن یوسف د لاسه بې ګناه شهید کړی شوی په خپل دربار ته یې راغوښتی او د حجاج بن یوسف او د سعید بن جبیر ډېره اوږده مکالمه ده او دا په فضایل اعمال کې شیخ صاحب نقل کړی ده چې سعید بن جبیر څه ویل او حجاج بن یوسف به ورله کوم جوابونه ورکول وایي چې دی کله شهید کو وایي د ده نه ډېره زیاته وینه لاړه وایي حجاج بن یوسف بیا د یو طبیب نه تپوس وکړو هغه وی ګوره کوم انسان ته چې د خپل مرګ پته چې زه پانسي کېږم زه وجلی کېږم نو وایي د هغه د یرې د وجې نه د وینې دا دغه بندېږي رګونه او وایي چې کوم سړی د یرې نه د مرګ نه بالکل بې خوف او بې خطره او حشاش بشاشي نو وایي د هغه نه بیا وینه زیاته ځي نو باوجود د دې چې پته وته چې ما اوس شهید کوي حجاج بن یوسف لیکن بیا هم وایي دی دومره مطمئن و چې د هغې د وجې نه ډېره زیاته وینه د نه لاړه خو بهرحال مفسر هم دی او الله وله په آخر کې مرګ د شهادت هم ورکړی بل عظیم مفسر په تابعینو کې دا حضرت اکرمه دی رحمه الله یو اکرمه صحابي دی دا اکرمه تابعی دی دا هم د عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه شاګرد دی بل څلورم نمبر حضرت طاووس رحمه الله دا عجیبه خبره داره دا هم د عبدالله ابن عباس رضی الله عنه شاګرد دی بل تاسو به تابعینو کې چې مفسر ګورئ نو عطا ابن ابي رباح دا یو مفسر دی سعید ابن المسیب رحمه الله دا یو عظیم مفسر دی محمد ابن سیرین دا د امام بخاری استاد هم دی او تابعیم دی او د دې خوابونو تعبیرونه په دې کې له ټولو نه زیات مشهور امام دا تیر شوی د تعبیر رؤیا په نوم باندې د کتاب هم دی یعنې چې کله هم څوک د خوب تعبیر تپوس کوي نو د کتاب او د چې چاله کم تعبیرونه ورکړي دي نو د هغې نه خلک استفاده کوي عجیبه تعبیرونه بیان کړي یو سړی وی وله راغی ورته ویل چې یاره جي ما خوب لیدلی دی چې زما په کور کې زما د کټ لاندې اور لګېدلی وایي ده ورته وی چې لاړ شه او دقه ځای راوکنه دې کې لاندې خزانه پرته ده وایي هغه سړی چې لاړ و هغه ځای راوکنستو نو واقع چې په هغه کور کې لاندې خزانه پرته وه بیا وله څه موده پس یو بل سړی راغی وایي جي وایي ما ولیده چې زما په کور کې زما د کټ لاندې اور بلیږي وایي ده ورته ووایي چې زر د دغې کور نه خپل سامان راوباسه دې کور کې اور لګېدو والا دی وایي هغه سړي ته خپل بچي او خپل سامان بار کو وایي څه غیبي شان اور پکې ولګېدو او کور وسوځېد وایي چا له ده نه تپوس وکړو چې حضرت عجیبه خبره ده یو سړي مو اور لیدلی او تاسو تل خزانه ده پکې او د بل سړي مو اور لیدلی او ته ورته وایي چې راوځه دې کور کې به اور لګي نو ده وله ډېر عجیب وایي د کم سړي چې اول اور لیدلی او ما ورته چې خزانه ده وایي په هغه وخت کې جمع او یخني وه او په جمع او یخني کې اور لیدل دا د خیر علامت دی ولې چې هر انسان ته د اور او د ګرمایش ضرورت دی او د کم سړي چې دا خوب ولیدو اور یې پکې لیدلی او بیا ورته ما وی چې سامان را بار کا وایي دا اوړی او په اوړي کې په ګرمۍ کې او بیا په د عربو په خاوره باندې اور چې دی نو دا د خطرې څیز دی نو دې وجې نه نو عجیب و غریب تعبیرات به هغه بیانول خو یوه خبره بل هم کړې ده چې زه د خوابونو چې کم خلک تعبیرونه تپوس کوي وایي هغو ته زه دا یوه خبره کوم چې تسر ولا تغر یعنی دا د خوب تعبیر دی ګوره تا خوشحاله کړي خو ګوره چې دوکه کې دې مبتلا نه کړي بعضې سړی هغه 5 وخته مونځ کوي خپل تلاوت کوي هر څه برابر ساتي خو بیا هم په خوب کې چې ګوري نو کله پرشتو را پره کړی کله اور ته څوک وراچوي کله د قبر عذاب ویني او دی وایي چې زه پکې مبتلا یم یعنی غلط خراب خوبونه ویني نو وایي د ده سړي ظاهري ژوند برابر دی نو لہذا دی چېرته د خپل خوب یې چېرته خطا نه کړي بس د خپل عمل دی جاري ساتي نو کله سړی خفه شي یا لکه وایي 5 وخته مونځ کوم تلاوت کوم ښه ذکر کوم هم چې وده شم نو ګډ وډ خوبونه وینم کله چېرته رغړم او کله چې کوم دی نو څوک مې حلالوي او چې کله چا په مخه کړی م نو بهرحال په دې باندې دوکه کېدل نه دي پکار او کله ګوره داسې مي چې د یو انسان 5 وخته مونځ هم نه برابر د الله په معصیت او ګناه کې مبتلای او چې وده شي نو کله د جبرائیل علیه السلام سره لاس میلاوي کله د اسمان په ستورو ته بره ختلی نو بهرحال د خوشحالۍ حده پورې دا خوب صحیح دی خو ګوره چې وایي دوکه کې دې وانه چی ولې چې ظاهري ستانه به د ظاهري ژوند تپوس کېږي د خوبونو تپوس به ستانه نه کېږي نو بهرحال د خوابونو په باره کې ګوره دا یوه خبره یاد ساتو چې یو به هر خوب معناخیز هم نه او نه هر خوب چاته بیانول پکار دي کله ګوره د انسان د معدې مسله می تبخیر معده
وای چې د معدې مسله وای د هغې بوج چې دی نو په مزغو باندې نو چې دی وده شي نو هغه مزغې په عقل سوچونو فکرونو کې دغه مشغولي. زمونږ پرې علماو کې یو عظیم امام او عالم تیر شوی حکیم الامت حضرت اشرف علی تانوی رحمه الله هغه به خپل مریدانو له د خوبونو تعبیر ورکو. خو چې کم سړی به تیر ډېر د خوبونو تپوس کاو بای سړی په مخه خوبونه یې ور چاته بیانوي. ګوره چې کم خوب د باندې ښه ولګېد چاته داسې چاته بیان کړه چې هغه ښه تعبیر درکولی شي. او چې غلط خوب دی ولیدو نو په حدیث کې راځي وایي راپاس اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ووایه او ګس طرف ته درې ځله لسې توکه داسې وتوکه بس خبره ختمه شوه. الله به ستا د دې خوب د دې غلط خوب د مضر اثراتو نه به دې الله تعالی بچ ساتي. خو بهرحال بعضې خلک یې هغه په مخه خوبونه یي. زمونږ نه خلک اکثر د دې خوبونو تعبیر تپوس کوي نو موږ هم کله کله یو کس دی بس هغه دومره اوږد خوب ویني زه یم خدای خبر دا خو تقریبا په 10 غنټو کې خو هم دومره غټ خوب لیدل هغه پکې پام سي او کینی چې پکې هم وسکي او کس ته وایي چې نه ته کښېنه هغه وایي نه نه ته به اول کښېنې داسې غټه قصه یې پکې. نو بس مونږ ورته ناست یو مونږ یې اورو بیا وله په اخر کې څه ښه شان تعبیر وله راوباسو او ګوره سړی د پنجاب دی ګوره د دې ځای نه دی نو هغه بس تش خوبونه ییني او زمونږ نمبر یې پیدا کړی دی جو بس لګیای او دا ست هم پکې کوي نه آپ پیو پانی وایي هغه راته ست وکړو ما ورته چې نه زینس کړم هغه نه تی وسکه هغه بس دا اوږده قصه شروع وي. نو بهرحال اشرف علي تانوي رحمه الله نه به چې چا د خوبونو تعبیر ډېر تپوس کاو نو هغه به ورته ویل چې یو ورځ به یې تپوس وکړو جواب به ورکړو چې دویمه ورځ به یې تپوس بیا به ته هغه په اخر کې ولیکل وایي ته د خپلې معدې علاج وکړه ستا د خوب تعبیر نشته. دا چې د معدې ګیسي بیا سړی ډېر خوبونه یي. بهرحال ډېر خلک د خوبونو د تعبیر د وجې نه ډېر زیات پریشان وي. بهرحال دا خو د محمد ابن سیرین رحمه الله دا نوم پکې راغی چې دا د خواب د تعبیر عظیم امام تیر شوی محمد ابن سیرین رحمه الله. بل په اتم نمبر باندې په تابعینو کې مشهور مفسر چې ونه هغه زید ابن اسلم رحمه الله او نهم نمبر ابو العالیه رحمه الله او لسم نمبر عروه ابن زبیر رضی الله تعالی عنہ او دا صحابي زوی دی زبیر ابن العوام صحابي دی دای زوی دی عروه خدا د نبی رسول الله د وفات نه پس پیدا شوی نو مطلب نبی رسول الله نه دی لیدل صحابي نه دی البته تابعی دی. او یو لسم نمبر حسن بصری رحمه الله دا په تابعینو کې مشهور تابعی دی او د قشان دولسم نمبر قتاده رحمه الله. بیا زمونږ د امت کې ډیر زیات تفسیرونه لیکل شوي دي اوږده اوږده تفاسیر لیکل شوي دي دا روغې روغې المارۍ ډکوي خو زمونږ علما د عربۍ 15 تفاسیر زمونږ د استاد محترم د قول مطابق مفتی تقی عثماني صاحب دامت برکاتهم د هغوی د قول مطابق چې هغه په علوم القرآن کې لیکلي دي چې د تمام عربي تفاسیر خلاصه دا په 15 تفسیرو کې ده. دې ته الله تعالی ټوله خلاصه را جمع کړې ده. یو په هغې کې تفسیر روح المانی دا به تا د غټو غټو تفسیرونو نه مستغني کوي بس دا د پکې خلاصه را جمع کړې ده. دویم نمبر تفسیر کبیر دی او دریم نمبر تفسیر ابن کثیر دی او بل تفسیر قرطبی دی او پنځم نمبر تفسیر ابي سعود. دا تفسیرونه چې کوم دي نو دا په دې کې د ټولو تفاسیرو خلاصه را جمع کړی شوې ده. نو بهرحال د الله په فضل سره موږ پر خپل تدریسي زمانه کې د تفسیر قرطبي او د تفسیر کبیر نه الله تعالی موږ ته ډېر زیاته د فایدې حاصلېدو توفیق الله موږ ته نصیب کړی دی. اوس فی الحال چې کوم دی نو موږ تفسیر ابي سعود اوس موږ الحمدلله اوس اخیستی دی پروس کال مې اخیستی دی نو اوس ورسره هغه هم پکې ګورو. نو دا هغه د عربۍ تفاسیر دي چې د دې د وجې نه د غټو غټو عربۍ تفاسیرو خلاصه الله تعالی ټول دې تفسیرونو ته راجمع کړې ده. بهرحال تاسو ته د دومره اوږد تفصیل ذکر کولو مقصد صرف او صرف دا دی چې په دې تفسیر خلکو خپل عمرونه تیر کړي خپل ژوندونه په دې باندې تیر کړي دي او مهنت او لګن کې دا د قرآن په دې خدمت کې دومره خلکو خپل وخت تیر کړي. اوس که په دې باندې سړی نورم بحث شروع کی نو ډېر لوی وخت په دې باندې لګي. بس لنډه ده چې الله تعالی دغه خدمت کوونکو د خدمت د برکت دی الله تعالی مونږ ته هم څه خدمت نصیب کړي او الله دې مونږ ته هم د قرآن دا پوهه نصیب کړي. اوس به مونږ د تفسیر آغاز د سورې فاتحې وکړو. سورې فاتحه دې په باره کې دا یو خبر راځي چې اول ما نزله د ټولو نه اولنۍ نازل شوی سورت وایي دا دی. نو چې مونږ سوچ وکړو چې د ټولو نه اولنۍ خو چې نازل شوی خو اقرأ بسم ربک الذي خلق بیا وحی بند شو 3 کاله
او دا غې نه پس د سورې مدثر آیاتونه نازل شو یا ایها المدثر قم فانذر. نو اولنی آیاتونه خو اقرأ بسم ربک الذی دی، بیا پس سورې مدثر دی یو څو کاله پس وی وحی بیا بند ور دی نه پس فترت وحی زمانہ دا یو څو آیاتونه چې نازل شنو 2.5-3 کالو پورې بیا وحی نه راتله د اسمان. نو بیا سورې مدثر آیاتونه نازل شو. نو ابتدایي خو دغه آیاتونه دي. نو د سورې فاتحه ته ولې اول ما نزل وای. نو یاد ساته چې اقرأ بسم ربک الذی اول نازل شوی خو ګوره ټول سورت نه بلکې 4-5 آیات. مدثر سورې مدثر اول نازل شوی دی خو یو څو آیاته چې د اسمان نه روغ صورت په یو ځای باندې کم اولنې نازل شوی دی نو هغه سورې فاتحه. دا ټول صورت په یو ځای باندې نازل شوی دی. او نبی رسول الله والسلام فرمایي چې سورې فاتحه دا یو داسې صورت دی په دې کې الله داسې خزانې ایښي دي چې داسې صورت نه په تورات کې نازل شوی نه په انجیل شریف کې او نه په زبور کې. داسې صورت دی کې چې کم خیرونه او برکتونه الله ایښي دي نو داسې صورت په بل یو آسمانی کتاب کې نه دی نازل شوی. فضیلت یې راته ویم موږ اکثر مړي له لاړ شو که نه موږ خلکو ته وایي هلکه فاتحه ووایې چې دعا ورته وکړو. دا ولې وایو؟ وایي چا چې سورې فاتحه تلاوت کړه وایي د دې دومره فضیلت دی چې د 4 واړه آسماني کتابونه تلاوت کړي د هغې اجر درته میلاو شو. آسماني 4 واړه. ما تورات څه لیدلی دی؟ اوس خو تورات په صحیح معنو کې اړوشتم نه ټول تحریف شده دی. انجیل شریف ما نه دی لیدلی، تورات ما نه دی لیدلی، زبور شریف ما نه دی لیدلی، لیکن زه ثواب حاصلولی شم هغه سره چې سورې فاتحه یو ځل ووایه د 4 واړو آسمانو کتابونو اجر به تاته میلاوي. دا دومره خیر الله تعالی په دې صورت کې ایښی دی. دې صورت ته سورة الفاتحه ولې وایي؟ فاتحه په اصل کې آغاز ته وایي، ابتدا ته. او د دې صورت نه د قرآن آغاز شوی دی وجې نو ته سورة الفاتحه وایي. دې صورت ته سورة الشفا م وایي چې په دې کې الله تعالی شفا ایښې ده. دې وجې نه په احادیث کې راځي په صحابه په لاره باندې روانو نو یو سړی یو قبیلې والا هغه یو قبیلې والا رالو و یاره تاسو په دې لار باندې تیریږئ وایي زمونږ د قبیلې سردار ډېر زیات بیمار دی وایي تاسو چې دی نو تاسو کې داسې څوک نشته چې هغه دم کړي. و یو صحابي ورغی و هغه یې دم کړو وایي الله وله شفا ورکړه. قبیلې والا ډېر زیات خوشحاله شو تر دې چې د ډېرې خوشحالۍ نه وله دنیا ګډې و بیزې دغه شان چې کوم دی نو دا څیزونه وله ورکړه. وایي چاره دې صحابي نه تپوس وکړو چې تا په دې بیمار باندې څه تلاوت کړو؟ هغې وایي چې ما پې نور هېڅ هم نه دي ویلي، ما پې دا سورې فاتحه ولوسته. دې وجې نه په یقین سره او په د زړه په یقین سره او په کلکې عقیدې سره سړی سورې فاتحه ووایي په کم بیمار باندې وایي الله تعالی لا علاج بیمار ته په دې باندې شفا ورکوي. ګورئ اصل کې په دعا کې او په قرآني آیتونو کې د ټولو نه غټ دارومدار دا په عقیده باندې دی. دا د انسان په فکر باندې دی، دا د انسان په یقین باندې دی چې ستا څومره په قرآن یقین و دومره به تا ته شفا میلاویږي. یو کس ما ته ویل یاره بیمار یم او ویل داسې بیمار یم چې ډاکټر راته داسې ګولۍ ولیکئ چې دا به ته جاري استعمالې لکه یا شوګر شو یا بلډ پریشر شو نو د دې ګولۍ خو جاري دي دا خو به ته نه بندې. نو ما ورته ویل زه درته یو طریقه ښیم سورې فاتحه دا د شپې چې اوده کېږي 41 ځلې وایه او دا اوبه دموه او دا څکه نو الله تعالی به د دغه بیماري خو ټیک ده الله به د دغې نه مخه کړي او د دغې د مضر اثراتو نه به الله وساتي. نو ما ته څه وایي؟ وایي دا خبره خو ټیک ده خو یاره مړه ډاکټران وایي چې دا شی دایمي دی. نو اوس ما هغه ته دا ویل چې ګوره تا د اوس نه ویل چې دایمي دی او زه د سورې فاتحې طاقت منلو ته تیار نه یم. نو نن سبا مونږ کې دا مصیبت دی چې یو سړی به مونږ ته د قرآن آیت وایي چې هلکه په دې کې شفا پرته ده ته به یاره دا صحیح خبره دي صحیح ده خو یاره ډاکټران دا خبره نه مونږ. نو ما ته ما ته په دې خبره کې څه ویل؟ ما ته دا ویل چې ته سورې فاتحه 41 ځل وایه نو الله به تا د بیمارۍ د مضر اثراتو نه بچ ساتي. نو ګوره دا بیماری د ډاکټر دپاره لا علاج ده د الله دپاره خو لا علاج نه ده. په یقین وایه کېدای شي الله دې مکمل ښه کړي. نو اصل کې په دعا کې جزم او یقین پکار دی. دې وجې نه به نبي علیه السلام فرمایل وایي داسې به نه وایې اللهم ارحمني ان شئت الله په ما رحم وکړي که وغواړي الله کړي خوښی نو رحم را باندې وکړي. داسې مه وایه
چې کدی خوخی خپ کلک او دوی الله رحم را باندې وکا خپ زور وته وای په جزم وته وای دا د ما یاره چې که خوخه دی نو دسی چل وکا دا خو ته الله تعالی ته خبره چې دی نو هغه په امکاناتو کې وراچ نو ماغه ته دا ویل چې دا دعا ته په یقین سره وې نو ان شاء الله الله تعالی به دغه بیماری نه خلاص کی او که د بیماری نه خلاص نکړي نو د دغه بیماری رد عملی د دې بیماری سره نور بیماری پیدا کیږي الله به دغه د مضر اثراتو نه بچ کی وز شوګر شو بلډ پریشر شو د دې سخت اثرات دي نو ته دغه سوره فاتحه وای او ځان په دموا نو کړه دې بیماری نه خلاص نشو د دې ګولې نه خلاص نشوي نو د دې بیماری د سخت اثراتو نه خو به بچ شي کنه نو دې لپاره یقین کول پکار دي نو دې وجه نه سوره فاتحه د سوره شفا وای نو هغه صحابي په جزم او په یقین سره دغه قبيله چې کوم مشر واغې په دم کو نو الله تعالی هغه له شفا ورک هغه سړی په غي باندې ټیک شو نو دغه شان موږ لم پکار دي چې موږ کړه د قران د سورته یا د قران د یو آیت په باره کې دا وورو چې دی کې شفا ده نو خپ جزم او په یقین سره وای نو په دعا کې ګوره دا ادب ده چې د ټول ناول به یقین سره وي ته به دا وی الله به دا کار خامخه کوي او څنګه اگر کاغه کار دسی چې په ظاهر باندې تا ته لګ مشکل ښکاری خو دعا ادب دار چې دعا به بیا مغواړي لکه مثال کې تور پر زکریا علیہ السلام عمر د 100 کالو نه زیات دی او د کور والا عمر 100 کالو ته نږدې دی او بچی نشته او په هغه وخت کې د الله نه زوی غواړي الله تعالی ته وی الله مال زوی راکړي وس دا یو داسې دعا ده چې د عام معاشره کې په عام قانون کې دا کار کېدو والا نه دی دا په ډاکټري اصول سره په طبي اصول سره په معاشرتي اصول سره دا کار چې کوم نه نو لګا دا د کېدو نه دی لیکن هغه پیغمبر بیا هم دعا غواړي او دا هغه پیغمبر تذکر الله په قران کې مونږ ته وکړه ولې وکړه وای ځکه چې د الله نه هغه سيزونه غواړي چې کوم سيزونه عام دنیا ته مشکل ښکاري هغه سيزم د الله نه خپ کلک او په یقین او په جزم سره غواړي کوم سيزونو په باره کې چې دنیا والا وای یار یہ مشکل ہے یہ نہیں ہو سکتا نو چې انسانان د کم کار په باره کې وای یہ نہیں ہو سکتا هغه د الله نه غواړي هو سکتا ہے الله یې کولای شي نو زمونږ د ټولو په دعا کې د ټولو نه غټ مصیبت دا دی چې دنیا والا ویل دا کار ګران دی نو بیا پسې زمونږ د دعا هغه لاس هم ښکته شي مونږ یاره دا اوس نه کېږي دا د دعاګانو نه وتی نعوذ بالله من ذلک نو په دنیا کې داسې یو کار نشته چې هغه د دعا نه وتی ایوب علیه السلام الله داسې بیمار کړو وای د بیماری تفصیل په احادیثو کې نشته بعضې خلک وایي بدن کې داسې چل شوی واغه دا الفاظ به نه بیانوي بس داسې بیماری وه چې د هغې د وجې نه د هغه بدن مکمل طور باندې مفلوج او سوا د ژبې نه علاوه نور ټول بدن بیکار خو ګوره یاد ساته چې دومره بیماری باوجود بیا هم هغه دعا نه وپرېښې رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین دا یې ونه ویل چې یا الله زه ډېر زیات بیمار یم او دا یا الله ما ته تکلیف را رسېدلی او دا یې ونه ویل لرې کې یا الله ته ډېر رحم والی وایي اصل کې ایوب علیه السلام د توکل په هغه اعلی درجې باندې فایز و چې ویل ماله شرم راځي چې دومره عمر مې په سهولت کې تیر کړی دا لږ وخت زه د الله نه اوس بیرته صحت غواړم خو بهرحال دا د هغه یو لوی شان دی نور موږ به د الله تعالی نه عافیت غواړو نبی علیه السلام د یو صحابي تپوس له لاړ نو هغه صحابي دومره بیمار شوی و چې دا بیماری د وجې نه د هغه بدن ورکوټی شوی و وایي لکه چرګوړی فرخ لفظ په حدیث کې راغلی اوس مې وکتو چې راتلم دا حدیث مې وکتو نو هغه داسې ورکوټی شوی و وایي نبی علیه السلام ورته وفرمایل چې په زړه دې څه ارمان دی وایي په زړه مې دا ارمان دی چې الله ماله څومره سزا په آخرت کې مقرر کړې چې ستره له به دنیا کې راکړي بې صبره شوی و بعضې بیمار بې صبره شي خلکو ته وایي یاره ایستره له دعا وکړي چې خدای مې د مخ د ځمکې نه ورکړي که نه بې صبره شوی و وایي چې څومره آخرت کې مې سزا چې الله یې رالیسته په دنیا کې راکړي چې هلته پاک لاړ شم نبی علیه السلام ورته وفرمایل نه داسې به نه وی او نه د آخرت د سزا طاقت موږ په دنیا کې لرلی شو د آخرت سزا ته معلوم ده څومره ده وایي بیا څه وکړم وایي د الله نه عافیت غواړه صحت غواړه ګوره په هغه حال کې مو ته د الله نه صحت غواړه او نبی علیه السلام ورته دعا وکړه هغه بیمار چې وایي چرګوړي عمره راټول شوی و الله تعالی بیرته روغ کو بیرته جوړ شو ولې چې د الله نه په هغه وخت کې معافیت وغوښتو موږ ته اکثر بیماران لا علاج پراته چې موږ یې تپوس لمزو هم وایي یاره د بچ کېدو نه دی
اجو د چلو کو خدای دې خکینو خدای دې خکینو مونږ په دې طرز باندې لګیایو نو په دعا کې اصل سیز چې دی نو هغه جزم او یقین دی چې ته د الله نه غواړې نو په جزم او په یقین سره به غواړې او هغه سیز به غواړې چې ټولې دنیا ته ګران وي هغه الله تعالی ته آسان دی او یو په دعا کې به د دې خبرې خیال ساتو چې دا به دایمي غواړو که په دنیا کې میلاو نشي په آخرت کې خو به میلاو شي کنه مثلا زه یو سیز د الله نه غواړم یو ورځ مې وغوښتو په دویمه ورځ مې وغوښتو په درېیمه ورځ مې وغوښتو مړه چې هفته کې کار ونی شي هغه دعا پسې زه پرېږدم یاره زمونږ هسې م الله نه مني نو ګوره یاد ساته چې په دعا کې د ټول نه اصل سیز انتظار دی په موسی علیه السلام باندې الله تعالی د یې دعا په قبلېدو کې 40 سال انتظار کړی 40 کاله په انتظار کړی او د یوې دعا په قبلېدو کې چې نبی علیه السلام ته وویلی شو چې تا به الله مکې ته راولي خو د هغه دعا او د نبی علیه السلام مکې ته د راتلو پورې بیا هم په هغه دعا په قبلېدو کې په نبی علیه السلام باندې الله تعالی 100 کاله انتظار کړی 8 کاله نو په پیغمبرانو باندې 8 کاله انتظار شوی 40 کاله انتظار شوی دی او منګه 8 ورځې انتظار نه کوو منګه چې یو ورځ دوه ورځې دعا وغواړو مازدیګر ګورو چې یاره د اسمان نه به اوس فرشته را روانوي او کاغذ به ورسوي چې ستا کار وشو نو داسې خو د وحي په ذریعه باندې دعا د پیغمبرانو نه ده قبول شوي نو زما او ستا به څه قبول شي نو دې وجې نه سورې فاتحې ته سورې شفا وایي په دې کې شفا ده خو د هغه چا دپاره چې څوک یې په یقین سره غواړي د هغه چا دپاره شفا ده چې د هغه بیمارۍ دپاره یې غواړي چې کم سړي کومه بیماری ټولې دنیا ته مشکله ښکاري دی بیا مو چې زما رب ته دا کارونه ماسان دي او دا د هغه چا دپاره شفا ده سوره فاتحه چې کوم سړی دا بار بار غواړي بار بار یې غواړي بار بار نن یې وغوښته شفا نشته بیا یې مړه که 100 کاله هم پکې تېر شي خو ته یې غواړه د الله نه ته خو به په دعا کوونکو کې خو به الله تعالی ته حساب کړي که نه الدعا مخ العباده دا د عبادت مغز دی نو بهرحال سوره فاتحې ته یو فاتحه د دې وجې نه وایي چې دې نه د دې قرآن آغاز وشو دویم ورته سورة الشفا وایي بل ورته سورة الکنز هم وایي خزانه ده نو خزانه نه ده ما راته ونه ویل چې د 4 واړه آسماني کتابونو د تلاوت اجر درته میلاویږي دې نه بله غټه خزانه په کوم ځای کې ده او دې وجې نه دې ته سورة الکافیه هم وایي ولې دا د هرې پریشانۍ د هر مشکل لپاره د انسان لپاره کافي کیږي سورة الوافیه هم ورته وایي وافیه پوره بدلې ته وایي او دا ته سوره وافیه دی وجې نه وایي چې دا چا وویل نو الله والا پوره هر څه ورکړ او سورة المثانی م ورته وایي مثانی اصل کې بار بار ویونکي سیز ته ویله کېږي او سوره فاتحه چونکې بار بار ویله کېږي دی وجې نه دې ته سورة المثانی ویله کېږي نو دی وجې نه په دې سورة الفاتحه او دا مکی سورت دی او په یو ځای باندې ټول دا سورت دا نازل شوی دی بسم الله الرحمن الرحیم د قرآن آداب دادي فاذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم کلم چې ته قرآن تلاوت کې نو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم به او دا غیر پس بسم الله الرحمن الرحیم دا به دا مسنون دي خو د قرآن نه علاوه چې کم کار شروع کې نو که چا اعوذ بالله غي ته وکړه خیر دی خو سنت دا دی چې د قرآن نه علاوه به بل څیز ته اعوذ بالله نه وي یو سړی عامې خبرې کوي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زمارونو نو سبده خبره ونه کړه خو چې څو پورې پکې د قرآن آیت نه وي نو اعوذ بالله پکې ویل دا نه دي پکار مسنون نه دي هغې کې به صرف وایي بسم الله الرحمن الرحیم نور د اعوذ بالله تعلق دا د قرآن سره دی او د قرآن نه علاوه په بل ځای کې ویلی شي چاله چې غوسه راشي و یو صحابي ډېر زیات غوسه و وایي نبی علیه السلام ولیدو چا ډېر په غوسه کې و وایي نبی علیه السلام فرمایل چې ماله یوه داسې کلمه راځي چې دی ووایي د ده غوسه به سړه شي صحابه ویل څه وایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم نو بهرحال اعوذ بالله په نورو ځایونو کې هم ویلی شي په داسې مختلفو صورتونو کې خو سنت او بطور مسنون دا د قرآن دپاره اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم بل بسم الله دا د پوره قرآن حصه خدا چا چې ټول قرآن وایو یو ځل هم پکې بسم الله ونه ویل نو دنه پکې یو آیت پاتې شو نو د هر صورت حصه نه ده لکه اوس مثلا دا بسم الله د سورې فاتحې سره لیکلې دا د سورې فاتحې حصه نه ده د سورې بقرې آیت د الف لام میم نه شروع کېږي د بسم الله نه شروع کېږي داسې د سورې آل عمران د الف لام میم نه شروع کېږي د بسم الله نه شروع کېږي
نو دا بسم الله د هر صورت حصہ خو نه ده، خو مجموعي طور باندې د ټول قرآن حصہ د یو آیت د بسم الله الرحمن الرحیم. نو بهرحال بسم الله چې ده نو دا د هر صورت په آغاز کې ویل دا مسنون دي، او چې د صورت د تلاوت آغاز نو اعوذ بالله وسویل مسنون دي، او بیا چې پکې تلاوت دی شروع کو بل صورت دی شروع کو نو بیا وسره اعوذ بالله خیر دی مو وای، بیا صرف بسم الله وای. بسم الله وای د دې امت خصوصیت دیو جن مشرکین با بسم الله نه پیژنده، هغه به ویل بسمک اللهم. وای چې کله د حدیبیه په مقام باندې د مسلمانانو او د کافرو معاهده لیکل کېده، تاسو ته معلوم ده حدیبیه چې کله معاهده لیکل کېده نو حضرت علی رضی الله عنه کاتب، نو د دوو فریقینو په مابین کې چې جرګه او صلح او د صلح کاغذ لیکل کېږي نو خامخا په ابتدا کې به څه لیکل غواړي. نو وایي چې کله حضرت علی رضی الله عنه ولیکل بسم الله الرحمن الرحیم، وایي مشرکینو پې اول اعتراض وکړو چې تاسو به زمونږ سره د زمانه جاهلیت بسم الله لیکئ، بسمک اللهم، او دا الرحمن الرحیم دا موږ نه پیژنو، دا څه شی دی؟ نو مطلب دا چې مشرکینو بسم الله الرحمن الرحیم نه پیژاندو. بیا ورته صحابه به دا ویل چې دا الرحمن الرحیم دا د الله صفتی نومونه دي. نو بیا به په مسلمانانو پسې خندل، وایي ګوره موږ ته وایي چې تاسو دنیا بوتان ځان له ساتلی، لات عزا منات پلانکې او په خپل خیال نشته، په خپل یو الله دی، یو رحمان دی، یو رحیم دی. نو لکه د الله په دې ډیرو نومونو باندې اعتراض واغوید، نو الله ولا جواب ورکو ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها. د الله لپاره خسته خسته نومونه دي، تاسو الله را بلئ په خسته خسته نومونو سره. او د دې خلکو په خبرو باندې غم غرض مه کوئ. نو لنډه ده چې بسم الله الرحمن الرحیم دا د امت خصوصیت دی. خو بیا هم بعض علماو لیکلي چې نه، پخواني انبیاو کې هم د بسم الله رواج و. د هغې مثال یې دا دی چې سلیمان علیه السلام کله بلقیس ته خط لیږه او د هغه خط تذکره الله تعالی دلته کړې په 19 سپاره کې، وایي انه من سلیمان و انه بسم الله الرحمن الرحیم. دا خط د سلیمان علیه السلام د طرفه دی، او شان دا چې سلیمان علیه السلام آغاز د الله د نوم نه کوي چې رحمان او رحیم دی. نو معلومه دا شو چې بسم الله په پخوانو انبیاو کې مو. نو بیا علما وایي چې په پخوانو انبیاو کې مو، خو بهرحال د نبی رسول الله په زمانه کې د دې بسم الله رواج نه و، ځکه نبی رسول الله والسلام په دې نوم سره د بسم الله آغاز وکړو، بسم الله الرحمن الرحیم. دلته الرحمن هم رحم کوونکي ته وایي او الرحیم هم رحم کوونکي ته وایي. دغه الله د نوم نه چې رحمان دی او رحیم دی، نو د الله لپاره د دوه نومونه ولې ذکر کړل؟ ولې رحمان هم رحم کوونکي ته وایي او رحیم هم رحم کوونکي ته وایي؟ یاد ساتئ چې رحمان عام مهربانه ته وایي او رحیم خاص مهربانه ته وایي. دې څه معنی؟ رحمان عام مهربانه دی، دیو جن بعضو یا رحمان الدنیا و رحیم الاخره. نو په دنیا کې الله تعالی رحمان دی، نو په تام رحم کوي او په کافر هم کوي، په فرمان بردار هم کوي او په نافرمان هم کوي. ولې د کافرانو له چې دا دومره رزق ورکوي، دا دومره نعمتونه ولا ورکوي، نو دا الله څه دی؟ رحمان. خو د آخرت په لحاظ سره رحیم دی. بیا به ورته دا کافران جاړي او دومره به وجاړي چې د سترګو نه به اوښکې په ځای باندې وینې روانې شي او په دې مخ کې به نالۍ جوړې شي کأنها جداولو، لیکن د الله رحم به پې نه راځي. ولې چې په آخرت کې الله رحمان نه دی بلکې په آخرت کې رحیم دی، او رحیم وایي صرف په مؤمنانو مسلمانانو باندې رحم کوونکی. نو د آخرت په لحاظ سره رحیم دی او د دنیا په لحاظ سره رحمان دی. دیو جنا په حدیث شریف کې راځي چې الله تعالی د رحم سلی سي جوړی کړی دي، یو حصہ دنیا ته را لېږلې ده. او مثال کې نبی علیہ السلام فرمایي وي تاسو ګورئ و یو وحشي زناور چې دی نو هغه هم د خپل بچي سمینه کوي. ګوره مار دا زهریله سیز دی لیکن دا هم د خپل بچي سمینه کوي. دا د هغه 1% رحم د وجې نه چې الله دنیا ته را لېږلی. نو انسانان د هغې د وجې نه د یو بل سره محبت کوي، اولاد سره مور او پلار محبت کوي، او دغه شان وحشي زناور د خپلو بچو سره محبت کوي. نو تاسو اندازه ولګوئ چې دا 1% رحم چې الله دا یو حصه رحم چې الله دنیا ته را لېږلی چې په هغې وحشي زناور کې رحم شته، نو دا 99% رحم چېرته لاړ؟
وای دا نن مې حصې یو کم سل حصې رحم الله د آخرت دپاره پرېښی دی او هغه هم خالص د مسلمانانو دپاره پرېښی دی. دا رحم الله تعالی د آخرت دپاره پرېښی دی. بله اوس موږ په حدیث شریف کې دا ویل و چې کله الله تعالی حساب کتاب ته خلق ودرئ نو 70,000 به د دې امت داسې خلک چې هغه به بې حسابه بې کتابه جنت الله تعالی دننه کړي او بیا به جنتیان چې جنت ته داخل شي نو د الله نه به سوال وکړي چې یا الله زمون خو ډېر عزیز او اقارب او رشته دار داسې دي چې هغه جهنم ته تللي دي د هغو په باره کې د جهنم فیصله شوې ده نو د هغې څه وکړو وایي الله تعالی به په جهنم باندې د دې جنتیانو سوځول حرام کړي نو دا ټول جنتیان به جهنم ته ننوځي خو سوځوي به نه او خپل خپلوان خپل رشته دار خپل عزیز اقارب به رانیسي او رابار کوي نو دې ته وایي رحیم الاخره ګوره د ماف کولو دپاره بانې ګوري نو لہذا د دیو په ذریعه به هم سم ماف شي د انبیاو په ذریعه به هم ماف شي په آخر کې به الله تعالی وفرمایي چې اوس زما رحم پاتې دی وایي موټی به راډکي د الله چې د خپل شان مطابق څنګه موټی دی هغه به راډکي او هغه به جنت ته دغه شان ورواچي او بیا چې به له اخرنۍ جهنمي راوځي د جهنم نه نو وایي هغه له به الله تعالی جهنم ته شاکي او د جهنم نه د بار طرف ته به وله مخ کي نو هغه د به شاته جهنم دا چغې سروی نه ښکاري مخامخ به ورته یو ونه ښکاره شي او د هغې په یخ کې به ورته اوبه ښکاره شي دا په مسلمانانو کې هغه اخرنۍ جهنمي دی چې نن به جهنم نه راوځي بیا به جهنم دروازه د همیشه دپاره بند دی به چې څوک دن نه پاتې شو به دن نه چې څوک راووت دا راته د رحیم الاخره خبره کوم وایي چې دا سړی کله د مخامخ ونې ته وګوري او دا ونې په یخ کې چینی اوبی وایي الله ته به سوال وکړي چې الله ما دې ونې ته ورسوه چې زه د دغه ونې په دې سایه کې کینم او د دغې اوبو نه لږې اوبه وڅکم الله ورته وفرمایي چې که دا دله درکم دې نه خوا خو به څه نه غواړې وایي نه جینانه نور څه نه غواړم وایي را به چې د هغه ونې سوري ته به کیني هغه اوبو باندې به اوبه به وڅکي د اوبو څکلو د وجې نه به دننه بدن روغ شي او غسل د وجې نه به بهر بدن چې دی نو هغه به تک سپین شي هغه د جهنم هغه سرات به ختم شي دی به اوس په دې نعمت کې او مخامخ به وګوري بله د هغې نه ښایسته غټه ونه سایهداره به ښکاري او په هغې کې لاندې به ځان له ښایسته اوبی نو بیا به وایي چې یا الله دغې ونې ته مې نږدې کړي وایي تا خو اوس واده خلافي وکړه تا نه وایي چې نور څه نه غواړم وایي بس دقه غواړم دغې نه علاوه نور څه نه غواړم وایي الله تعالی بیا هغه ونې ته رانږدې کړي وایي چې د هغې نه اخوا وګوري نو د جنت دروازې دا به ورته په نظر راشي وایي بیا به وایي چې الله هغه ځای ته مې نږدې کړي وایي الله به ته وفرمایي تا خو اوس نه ویل چې نور څه نه غواړم بس وایي دقه غواړم نور څه نه غواړم وایي چې دی د جنت دروازې ته راورسي نو وایي دننه به د جنت دا شور شغب ولې چې په جنت کې بدن نه یو شوري او دغه شان اوازونه به په یو بل باندې د فرشتو د طرفه به سلامونه وي جنتیان به د یو بل سره میلاویږي سلام به یو بل ته کوي دا یتنازعون فیها کأسا دا جنتیان به د یو بل نه د خوراک دا څیزونه تښتوي دا مذاق او ګپ شپ به پکې جوړي دا شور شغب به بار واوري نو بیا به وایي چې یا الله ما دې جنت ته وردن نه کړي صرف پرې دروازه مې وردن نه کړي وایي الله به ته وفرمایي چې تا خو اوسه پورې ویل چې زه نور څه نه غواړم وایي نه صرف پرې دروازه کې مې وردن نه کړي وایي چې دا پرې دروازه کې وردن نه شي یو عظیم الشانه جنت به وګوري وایي دی به هغې ته په سوچ کې تللی او ورته به وایي چې یا الله دا د چا د کم لوی انسان د کم پیغمبر جنت وایي الله به ورته وفرمایي چې دا د یو پیغمبر جنت نه دی دا ستا جنت دی نو دی به په دغه ټایم کې یوه خبره وکړي دی به وایي اتستهزئ بي وانت رب العالمین مړه ته رب العالمین او زموږ سره ټوکې کې لکه مونږ چې چاته وایي مړه ته دومره مشر سړی زموږ سره ګپ لګې وایي دا خبره چې کله دا جنتي وکړي وایي الله به د خپل شان مطابق مسکی شي او وایي دا خبر چې کله جبرائیل علیه السلام نبی علیه السلام ته راوړو نو جبرائیل علیه السلام هم پکې مسکی شوی او دا حدیث چې بیانوو نو نبی علیه السلام هم مسکی شوی موږ ته د رارسېدو پورې دې حدیث کې دا چې چام بیان کړی نو هغه خندا هغه مسکا دې ځای ته رارسېدلي نو نبی علیه صلات وسلام هغه مسکا م الله تعالی دې ځای ته راورسول دې وجې نه دې حدیث ته مسلسل بالضحک وایي دا په خندا سره مسلسل لیرې سره روان دی وایي الله به ورته وفرمایي چې زه ستا سره مزاح نه کوم او زه ستا سره ټوکې نه کوم دا جنت هم ستا دی او د دې لس چنده د دنیا په مثل باندې جنت هم ما تعالی درکو نو دې ته وایي رحیم الاخره په آخرت کې چې یو مجرم چې هغه د جهنم نه راوځي هغه الله تعالی دومره لوی جنت ورکو
نو چې کم سړی په ابتدا کې تلی هغه له به الله تعالی څه ورکړي. نو دې وجې نه وایي بسم الله الرحمن الرحیم، شروع کوم په هغه د الله په نوم باندې، الرحمن چې عام مهربانه دی، الرحیم خاص مهربانه دی. د سورې فاتحې آغاز د دې ځای نه کېږي الحمدلله رب العالمین. ګوره دا سورې فاتحه چې د دې ته ام القرآن هم وایي. ولې؟ چې د ټول قرآن خلاصه په سورې فاتحه کې ده. نو د ټول قرآن په څه زور ورکړی؟ د الله په وحدانیت باندې، د نبی علیه السلام په رسالت باندې او په قیامت باندې. ګوره چې د قیامت او د قبر او د حشر یره نه وي نو موږ به مونځ کولی، موږ به زکات ورکولی. دا ټول بنیاد خو همدغه دی که نه؟ نو دا بنیادي درې عقیدې دي او هغه درې واړو عقیدو بیان دلته شوی دی. الحمدلله کې د الله وحدانیت دی. رب العالمین د عالمونو تربیت الله کوي، نو د تربیت دپاره انبیا رالیږي. نو دې وجې نه په دې کې رسالت بیان شو او مالک یوم الدین کې د قیامت بیان شو. نو لہذا د اسلام د بنیادی درې عقیدو ذکر پر درې آیتونو کې دی. الحمدلله کې توحید دی، رب العالمین کې رسالت دی او دغه شان د هغې تایید پر رحمان الرحیم سره دی او مالک یوم الدین کې د قیامت تذکره ده. اوس د دې درې عقیدو نه پس چې یوازې په عقیدم که ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات چې ایمان راوړې عقیده دې خپله کړه، دې نه پس به څه کې اعمال صالحه. نو د هغې دپاره ایاک نعبد عبادت. خو عبادت ستا کمال نه دی بلکې ایاک نستعین د الله نه پکې مدد غواړي. نو تاسو وګورئ ټول قرآن د عقیدې بیان کوي او هغه عقیدې تذکره دلته په درې آیتونو کې ده. په ټول قرآن کې عبادت دی او د عبادت ذکر دلته دی. او په ټول قرآن کې موږ ته وایي د الله نه مدد غواړو، د الله نه مدد ذکر دلته دی. او په ټول قرآن کې هدایت غوښتل دي او د ګمراهۍ نه بچ کېدل دي. او اهدنا الصراط المستقیم کې موږ سیده لار هدایت غواړو او غیر المغضوب علیهم ولا الضالین کې د ګمراهۍ نه پناه غواړو. نو چې په ټول قرآن کې څه دي نو هغه الله په څه کې ذکر کړي؟ په سورې فاتحه کې. دې وجې نه دې ته ام القرآن وایي. نو لہذا اول ذکر د توحید دی، خو د هغې سره سره دا دعوه هم ده. ګورې یو سړی وایي الحمدلله ټول تعریفونه د الله دپاره، نو دا دعوه شو. ولې دا ټول تعریفونه د الله دپاره ولې دي؟ د الله نه ما سوا د بل چا دپاره ولې نه دي؟ وایي ځکه نه دي چې ما ته ووایه چې د عالمونو رب که بل څوک کېږي بیا به ټول تعریفونه د هغه دپاره شي. او د عالمونو رب یوازې څوک دی؟ الله رب العالمین. عالم خو ټول یو عالم دی، د عالمین جمع ولې راوړې ده؟ وایي ځکه چې بعضو روایاتو کې راځي چې الله تعالی 40,000 عالمه پیدا کړي. لکه مطلب د انسانانو ځان له عالم دی، پیریانو ځان له عالم دی، پرشتې ځان له عالم دی، اسمانونه ځان له عالم دی، ځمکې ځان له عالم دی. او بعضې داسې عالمونه دي چې هغه د انسان د نظر نه پناه دي. د دې کائنات نه علاوه هم په زرګاو کائنات دي چې الله پیدا کړي، خو ما تاسې نه یو خبر. اوس هم دا ساینسدانان تاسو موږ خو په خپله په فلکیاتو کې ویلي دي چې اوس د یوه سیاره دیو دریافت کړه د ساینسدانانو چې هغې د پلوټو وایي چې دا په دومره چې سپوږمۍ ته دی وخېږي او د هغه ځای نه ورته دوربین ولګوي نو ایله په خوارو باندې هغه لږه په نظر باندې راله چې د دې دنیا نه په لکاو چنده غټه سیاره ده هغه. نو هغه زمونږ انساني سترګو هغه دومره سیارې ولیدې او دومره نظام یې ولیدو. دقه شان په زرګاو نظامونه چلوونکی رب څوک دی؟ الله. نبی علیه السلام به فرمایل چې د دې ټولې دنیا مثال د الله په نسبت باندې د ماشي د وزر عمرم نه دی. نو په دې پسې به خلکو خندل چې دا دومره غټ غرونو ته ګوره د ماشي وزر ته ګوره. وایي چې کله اولنی ساینسدان سپوږمۍ ته وختو نو هغه د دې مثال ورکو چې واپسۍ کې راکوشو. وایي دا په اخبار کې رالو چې ګوره موږ ته دا سپوږمۍ دومره غټه ښکاري لکه په غټ ګراونډ کې چې فوټبال پروت وي، خو ګوره چې سپوږمۍ ته ورسېدې نو د سپوږمۍ بیا دومره غټه ده چې دا دنیا ته دومره وړه ښکاري لکه په غټ ګراونډ کې چې د کرکټ بال پروت وي. نو موږ ته هغه فوټبال ښکاري خو موږ ورته دومره ورکوټې ښکارو. وایي دا خبر چا د دارالعلوم دیوبند محتمم قاری محمد طیب صاحب رحمه الله هغه په جومات کې ناست و چې هغه ته بیان کړو. حالانکه سپوږمۍ تاسو به فلکیات اکثر ویلي چې په ټولو سیارو کې د ټولو نه نږدې سیاره دنیا ته دا سپوږمۍ ده او د دې نږدې سپوږمۍ نه دا دنیا دومره وړه ښکاري د بال عمره. نو قاری محمد طیب صاحب رحمه الله فرمایل چې دیو به د نبی علیه السلام خبرې له راځي. ګوره دیو د نږدې سیارې ته وختو د دنیا د بال عمره ښکاري،
دیو دې د دغې نه لږې لرې سیارې ته وخیږي بیا به ورکوټې بل بال ښکاري سکواش بال به ښکاري بیا دې د هغې نه بلې سیارې ته وخیږي وایي نبي علیه السلام خو بیا هم وزر ویلی کېدی شي هغه وزر هم ښکاره نه شي لکه د الله نبي علیه السلام چې فرمایلی چې د الله په نسبت باندې دنیا د ماشي د وزر عمر هم نه ده وایي دا اوس پته ولګېده چې دومره غټ عالم الله پیدا کړی چې د دومره عالم په مقابله کې دنیا کې دی نو نبي علیه السلام خو بیا هم لا وزر ویلی کېدی شي د وزر عمر هم ښکاره نه شي نو د دومره لوی عالمونو چلونکی رب دی ځکه الحمدلله ټول تعریفونه د الله دپاره دي نو داسې بل یو رب راته وښایې چې دومره نظام چلی دومره عالمونه چلی نو موږ به بیا ووایو چې الحمد لفلانین چې د پلانکي دپاره دومره حمد نو ځکه موږ وایو چې الحمدلله ټول وایو الحمدلله ټول تعریفونه د الله دپاره ولې رب العالمین د یو عالم نه په زرګاو عالمونه چلونکی رب دی چې موږ ته لا خبر هم نه چې په کوم ځای کې دی او په کوم ځای کې نه دی کوم ابتدا ده او کوم انتها ده زه تاسو د فلکیات والا خبره نه کومه خو بهرحال د تایید دپاره بعضې نیم خبره ښه مي ګوره دا ټول عالم حرکت کوي لکه مثلا نور په خپل ځای باندې ولاړ دی دا دنیا ورته داسې تاویږي نو یو دا حرکت کوي او یو سره د نور او سره د دې ځمکې دا ټول نظام دا مو یې لامتناهي طرف ته روان دی لکه موږ ټول روان یو خو موږ ته د هغې اندازه نه لګي نو لهذا ځمکه په حرکت کې ده نور ته تاویږي او سپوږمۍ ته تاویږي او داسې دا نور سپوږمۍ دا ټول نظام دا مو روان دی خو یو لامتناهي طرف ته روان دی خدای خبر دا دومره نظام د کم ځای نه را روان شوی دی او کم ځای ته به رسي نو دا چې لوی رب دی او د هغې یو لوی نظام دی موږ په هغه لوی نظام کې دننه روان یو حقیقت یې موږ ته پته نشته د هغې حقایقو موږ ته علم نشته نو دې وجې نه موږ به پې صرف دومره ایمان لرو چې الله اکبر الله ډېر لوی دی نو چې لوی الله دی لوی نظامونه پیدا کړي د لوی نظامونو چلونکی دی ځکه ویم الحمدلله نو داسې بل یو کس راته وښایي نو موږ به بیا د هغه دپاره حمد بیان نو دې وجې نه دا دعوه وه چې الحمدلله ټول حمد او ثنا د الله دپاره رب العالمین ځکه چې پالونکی د عالمونو نه دی الرحمن عام مهربانه دی الرحیم خاص مهربانه دی دا خبره یاد ساتئ د الله بعضې نومونه داسې دي چې په قرآن حدیث کې د هغې استعمال د بل چا دپاره نه دی راغلی لکه رحمان دا صرف د الله سره خاص دی رزاق دا صرف د الله سره خاص دی نو دې وجې نه وایي انسانانو کې به چاته رحمان نه وي چاته به رزاق نه وي البته د الله بعضې داسې نومونه دي چې هغه د بل غیر الله لپاره استعمال شوي لکه رحیم لفظ د نبی علیه السلام دپاره استعمال شوی بالمؤمنین رؤوف الرحیم نو رؤوف د الله دپاره استعمال دی او د نبی علیه السلام دپاره نو لهذا که د یو انسان نوم رؤوفي عبدالرؤوفي نو رؤوف ورته ویلی شي که عبدالرشیدي رشید ورته ویلی شي عبدالرحیم رحیم ورته ویلی شي لیکن رحمان رزاق او داسې دغه غټ غټ د الله نومونه قهار دا نومونه چې دي نو دا به خالص بنده ته نه وي دې سره به خامخا عبد لفظ لګي عبد الرحمن عبد الرزاق او داسې نو بهرحال په دې نومونو کې احتیاط پکاري بهرحال الرحمن عام مهربانه دی الرحیم خاص مهربانه دی مالک یوم الدین نو چې د عالمونو رب هغه دی نو ځکه ټول تعریف د هغه دپاره عام مهربان هغه دی ځکه ټول تعریف د هغه دپاره خاص مهربان هغه دی ټول تعریف ځکه د هغه دپاره او مالک یوم الدین مړ هغه اخرنۍ د آخرت ورځ هم د هغه په قبضه کې ده نو بل چاته زما څه ضرورت دی مالک یوم الدین مالک دی د ورځې د جزا د جزا په ورځ باندې مالک دی لہذا عقیده موږ خپله کړه چې ټول تعریفونه د الله دپاره وحدانیت یو د الله او د تربیت عالم دپاره انبیا رالیږي د انبیاو سلسله منو په ټولو انبیاو زموږ ایمان دی دا ووایي چې زموږ په ټولو انبیاو باندې ایمان دی او دا یوه خبره یاد ساتئ دا زموږ عقیده ده چې دنیا ته څومره انبیا رالیږلي الله د کومو نومونه موږ ته معلوم دي نه دي معلوم ټول انبیا په حق دي ټول انبیا کامیاب دي خو داسې انبیا هم دي چې یو امتی هم نه دی پیدا کړی وایي هغه هم کامیاب تللی دی ولې هغه الله ډیوټۍ له رالیږلی او نتیجې له نه و رالیږلی هغه الله هغه خپله ډیوټي کړې ده چا منلې نه ده دا ریزلټ اکثر خلک موږ ته وایي که نه وایي یاره دنیا تحریکونه دي دنیا دینداره دي دنیا تبلیغ والا دي دنیا پلانکي والا دي تاسو درسونه کوئ خلک بیا هم خلک نه سمیږي
نو زمونږ کار د خلکو د سمېدو سره نه دی، زمونږ کار د ډیوټۍ سره. موږ به ډیوټي کوو، بس موږ به خپله ډیوټي کوو، هغې اثرات راځي او که نه راځي دې سره زمونږ څه کار نشته، محنت به کوو. دې وجې نه وایي هغه انبیا هم په اعلی سطح کامیاب دي چې په چا باندې صرف خپلې دوه لوڼو ایمان نه وړی او نور پیچ چا نه راوړی. د قیامت په ورځ به راپاسي وایي دوه لوڼه به ورسره او داسې پیغمبران به هم راپاسي چې څوک به م ورسره نه لیکن کامیاب ټول دي. نو زمونږ په تمامو انبیاو باندې ایمان دی، خو بیا په خپل محمد رسول الله باندې تفصیلا ایمان دی. د هغه چې څومره شریعت دی په هغې باندې زمونږ ایمان دی. دې ته رسالت عقیده وایي، دا زمونږ عقیده ده. نو الله وحده لا شریک ذات دی. تمام انبیا پیغمبران حق او سچو، د هغو پیغمبري منو، د هغو کامیابي منو، خو د خپل پیغمبر د الف نه واله د یې پورې ټول شریعت ورسره منو. دا زمونږ او مالک یوم الدین، مالک د ورځې د جزا دی. اوس چې د عقیده خپله کړه نو یوازې په ګوره د ایمان نه پس الله عاملو الصالحات ذکر کړی. نو ایمان خو د زړه سره تعلق ساتي. بعضې خلک وایي زه د زړه نه ډېر کلک ایمان یم، هلکه مونځ ولې نه کې؟ یاره زما په شان ایمانداري اړو په چا کې شته نه. نو یوازې ایمان نه دی، عاملو الصالحات سره الله ذکر کړی. نو د زړه نه به ایمان نه وړې او دا بره درې خبرې د زړه سره تعلق ساتي. او اوس عاملو الصالحات عملونه. نو نعبدو کې یوازې ګوره مونځ نه راځي، ایاک نعبدو الله خاص ته عبادت کوو. نو عبادت د مونځ هم دی، عبادت د زکات هم دی، عبادت د حج هم دی، عبادت د روژې هم دی، عبادت د جهاد هم دی، عبادت د حقوقو د تقسیم هم دی، او عبادت د معاملات هم دی. دا ټول عبادتونه دي. خو ګوره تکبر را پکې رانشي چې الله راله دومره غټه عقیده م راکړه، ټول خلک به جهنم ته ځي، مونږ به جنت ته ځو. الله مونږ په جومات کې هم کېنولو. نو ځکه الله وایي خیال کوئ ګوره ایاک نستعین، دا ګوره د الله په مدد سره دی. غرور او تکبر ته پکې چېرته رانشي. یو سړی دا ونه وایي چې زه دومره ښایسته عقیدې والا یم، زه دومره عباداتو والا یم. خیال کوه ګوره چې د الله مدد پکې ير نه کړي. نو ایاک نستعین، خاص تا نه موږ مدد غواړو. اوس د دې نه پس استقامت پکار دی. ګوره عقیده راله که نه، الحمدلله عقیده ده زموږ د توحید، د رسالت او د قیامت په خبرو زموږ عقیده ده. عبادت هم کوو، د الله نه مدد هم غواړو. خو چې یو سړی 80 کاله عبادت وکړي او ټوټل عمر یې 80 کاله او په آخرني کال باندې، په 80م کال باندې په آخرنۍ ورځ د عقیده او د عبادت پرېږدي، ناکام شو که نه شو؟ ناکام شو. نو یوازې عقیده نه ده او نه یوازې عبادت دی، بلکې په دې استقامت دی. نو ځکه وایي اهدنا الصراط المستقیم، لاره راته سیده وښایه، آینده دپاره مې پې قایم او دایم که. نو ځکه د استقامت دعا کوو، اهدنا الصراط المستقیم، وښایه مونږ ته الصراط المستقیم، سیده لاره. کومه سیده لاره؟ صراط الذین، لاره د هغه کسانو انعمت علیهم چې تا انعام کړی په هغوی باندې. لہذا د سیده لارې دعا مو غوښته، د استقامت او د استقامت او د اخلاص دعا مو غوښته. اوس به د ضلالت نه پناه غواړو. نو غیر المغضوب علیهم، نه لار د هغه کسانو المغضوب علیهم چې په هغو باندې غضب کړی شوی لکه یهود، ولا الضالین، او نه لار د ګمراهانو د نسوارو. دا هسې یو تفسیر دی، خو ګوره مراد د دې نه مطلق کفر دی. خوا که یهود دی او که بت مت دی او که هر قسمه سیک دی، د هر قسمه ضلالت ګمراهۍ نه موږ د الله نه څه وغوښته؟ پناه وغوښته. نو د ټولې سورې فاتحې خلاصه مې راته وویله چې الحمدلله کې عقیده د توحید ده، رب العالمین الرحمن الرحیم کې عقیده د رسالت ده، مالک یوم الدین کې عقیده د باس بعد الموت ده، د مرګ نه پس نوی ژوند شته، ځنکدن دی، حشر دی، نشر دی، قبر دی. په دې درې خبرو زموږ عقیده راله. خو د عقیدې نه پس امنو کې رالو. اوس د دې نه پس څه پکار دی؟ عاملو الصالحات. نو هغې کې ایاک نعبدو. خو دا عبادت به هم د الله په مدد سره کېږي. خو دا به څو کاله کوو؟ دا به مرګه پورې کوو. نو چې د مرګه پورې کې نو دوه دعاګانې وغواړه چې په سیده لارې استقامتي او د ګمراهۍ او د ضلالت نه پناهي. دا د سورې فاتحې خلاصه. او دې وجې نه دې صورت ته تعلیم المسأله وایي. الله مونږ ته د سوال طریقه هم ښولې ده. الله مونږ ته د سوال طریقه هم ښولې ده چې تاسو زمانه غواړئ څنګه وغواړئ. نو ګوره موږ اهدنا الصراط المستقیم کوو که نه، د الله نه دعا غوښتې د الله مونږ ته سیده لار وښې، لیکن د هغې نه مخکې د الله مونږ حمد او ثنا بیان کړه. د دې وجې نه چې ته د الله نه غواړې نو اول به څه بیانې؟ حمد. نو چې ته د الله نه نور سم غواړې نو حمد به اول بیانې. مونږ چې دا دعا علما کوي الحمدلله رب العالمین
والعاقبة للمتقین. نو الحمدلله ولې وایي د دعا نه مخکې؟ ځکه چې په دې سورې فاتحه کې موږ اهدنا الصراط نه دعا شروع کړې ده، لیکن د مخکې نه متصور کو حمد و ثنا، او د حمد و ثنا سره سره به څه د عبادت هغه وسیله به هم پیش کړي، د عبادت هغه وسیله به هم پیش کړي. نو دعا به دې هله قبلېږي چې د الله حمد و ثنا وي، او د هغې سره سره څه عبادت وي. فرض مونځ دی، د هغې نه پس دعا ده. ځان لري تهجد وکړو، د هغې نه پس دعا ده. تلاوت دی وکړو، د هغې نه پس دعا ده. نو لهذا دې وجې نه دې ته تعلیم المسأله وایي. بس دا صورت خبره ختموم، یوه خبره کوم. موږ عمرې له تلي وو، هسې د فایدې خبره. زمونږ په دې علماو کې یو ډېر لوی عالم دی، ریوڼ کې هم وخت ورکوي، مفتی محمود الحسن صاحب، دا د آزاد کشمیر دی. نو موږ په دویمه درجه کې وو، په پنجاب کې موږ سبق وایو، نو ما لیدلی و. نو بیا په دې طواف کې به ما لیده چې الله هغله یو ښکلی جوسه او ډېر ښکلی بدن ورکړی. نو هلته خو لکه دا زمونږ لباس او زمونږ پټکې دا خو ډېر کمي، که خیال یې کړی. ما په دې طواف کې کتو، نو بس خپلې تسبیح ورسوي، یوازې به یې طواف کا او تیز به روانو، او په قدمونو کې به موږ نه شو رالاندې کولی. ما یې دې بزرګ له دې مشر له ځان رسومه، سترګې مې پرې خوږې لګي چې دا څوک دی. بهرحال په مکه کې خو راسه میلاو نه شو، ولې چې ما رالاندې نه کړو. چې کله به مې لیدو نو ډېر په فاصله به ورانه. بیا چې کله موږ مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم ته رالو، نو دی اوس په دې مسجد نبوي کې دننه ناست دی، او زمزم دا کولرې چې کوم ځای کې پرتي خلک دي اوبه څکي، په دغه ځای کې ناست دی، او زمزم اوبه رالي او په دې مټ باندې داسې اړوي. زه اوس زر په خوا کې کېناستم، نو زر یې ما له ګیلاس ډکو، نو ما دې په عربۍ کې ویل تشرب، لکه اوبه څکي. هغه را خیال و چې چېرته څوک دغه وي. نو ما ورته زر په اردو کې خبرې وکړې، ما ورته ویل جی حضرت آپ پیئے، یا ته پته ولګي چې اردو والا دی. نو ما ورته ویل اوبه وایي مټ وایي راغورځېدلی یم په فرش باندې، وایي دا مټ مې خوږ شوی دی، او د زمزم په اوبو کې شفا ده، نو آپ یې اړوم، نو به طور دوایي استعمالوم. دې ته عقیده وایي. هغه ته ما یوه خبر وکړه، ما جي تاسو ما ته لږ خپل تعارف وکړئ. ما ورته خپل تعارف وکړو. ما ته وی میرا نام محمود الحسن ہے، مال بس نور پسې مزه نور مې وپېژندې. او صرف دومره ده چې لکه یو 9 کاله مخکې مې لیدلي وای، بیا مې نه وی لیدلي. نو ځکه ما ورته وی موږ دې روضې له ورځو دعا سلام له. نو چې دعا سلام له ورځو، نو لکه څه کول موږ له پکار دي. نو هغه ما ته وی چې ګوره کلم دعا سلام له ورځې، نو خالي لاس مه ورځه. څنګه وای چې کلم ته سلام له ورځې، زمونږ خلک چې څنګه سلام وګرځېږو بس په سلام ور روان شي، هغه وی خالي لاس مه ورځه. چې کلم د نبی علیه السلام سلام له ورځې دې خوا کېنه، 500 ځل درود شریف وایه، او 40 ځل انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. او دا دعا کوه چې الله دا درود او دا سوره کوثر دا زما له طرف نه محمد رسول الله ته ډالۍ، چې داغه چې څومره درجې اوچتې دي چې الله یې په نورې موچتې کړي. او بیا چې کله م ورځې دې روضې ته، نو نږدې ورتلو کوشش مه کوه، په طرف ځه او ګورم ما هغه طرف ته سر ښکته که، او دا وایه چې زه د دنیا د ټولو نه بېکارترین منحوسترین انسان یم، چې الله د نبي علیه السلام سره د سترګو لګولو د هغه مخې ته د ودرېدو قابل هم نیم. نو تاسو یقین وکئ چې دا نظرانه او دا ډالۍ چې به پیش کوله مونږ، او په دې طرز باندې بیا درود او سلام مونږ پیش کوو، نو د هغې بیا یو ځان له طرز و، د هغې بیا یو ځان له خوند. نو د دې خبرې د ذکر کولو مقصد دا ده چې یو خو به الله زمونږ په هغه ځای کې دا په کار راولي، الله دې مونږ بار بار بوځي. دویم دا ده چې د دعا د قبولیت دپاره اول ډالۍ ده. نو ډالۍ څه ده؟ الحمدلله رب العالمین. اول به ډالۍ پیش کې، او ډالۍ الله ته پیش کول څه دي؟ د الله حمد و ثنا، او ایاک نعبد، د هغې نه پس څه دی؟ عبادت. څه نه څه عبادت سړی وکړي، د هغې نه پس دعا پیش کړي. نو د هغې نه پس به چې دی، نو بیا به د سیده لارې دعا غواړو، او دغه شان د ګمراهۍ نه به پناه غواړو. بس دې ځای پورې دا سورې فاتحې دا سبق پوره شو. انشاءالله سبا نه به سورې بقره شروع کړو. واخر دعوانا الحمدلله. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وسلم.